د افغانستان کرکټ بورډ وایي د ملي لوبډلې د مشر روزونکي جانتن ټراټ سره د 2025 میلادي کال لپاره قرارداد وغځاوه. جانتن ټراټ چې د انګلستان کرکټ ملي لوبډلې پیاوړی لوبغاړی پاتې شوی، په لومړي ځل په 2022 میلادي کال کې د افغانستان ملي لوبډلې د مشر روزونکي په توګه وټاکل شو. نوموړی له تیرو 2 کلونو راهیسې د ملي لوبډلې سره مل دی چې د لوبډلې په بریاوو کې اغیزناک رول ادا کړی. دا په داسې حال کې ده چې سبا ورځ د دسمبر په 11مه نیټه د افغانستان او زمبابوې کرکټ ملي لوبډلو ترمنځ د شلوریزه سیریز لوبلړۍ پیلېدونکې ده. افغان لوبډله لا له وړاندې زمبابوې ته رسېدلې او هلته په تمریناتو بوخته ده، خو د زمبابوې لوبډلې څو ورځې وړاندې له پاکستان سره سیالۍ ترسره کړې. د زمبابوې کرکټ بورډ له افغانستان سره د سکندر رضا په مشرۍ د شلوریزه سیالیو لپاره او د کریک ایروین په مشرۍ د یو ورځنیو سیالیو لپاره 14 کسیزه لوبډله اعلان کړه. د افغانستان او زمبابوې ترمنځ به شلوریزه او یو ورځنۍ سیالۍ د روانې دسمبر میاشتې په 11مه نیټه پیل او د همدې میاشتې تر 21مې نیټې پورې به دوام وکړي.